بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې موږ سره په یو سپیسیفیک سیسټمز کې یا په یو سافټویر کې یا په یو ډیټا انټري ماډیول کې موږ سره یو رینج ګیون وي د ډیټ لپاره. نو موږ د یو سپیسیفیک ډیټ د یو سپیسیفیک رینج کې څرنګه ریسټیک کالی شو یا ویلیډیټ کالی شو. فار ایگزامپل دا سلیکشن مو د سپیسیفیک سیلز وکړل. په دغه سیل کې موږ مین مقصد څه شی چې کله هم په دغه سیلز کې یو ډیټ انټر کیږي نو دا یو سپیسیفیک رینج نه انټر شي. نو آیا موږ د ډیټ ویلیډیشن په ایکسل کې کړی شو؟ مطلب دا چې یو سپیسیفیک ډیټ فار ایگزامپل زه 1990 نه واخله تر 2023 پورې دا ډیټ صرف غواړم چې دا ډیټ انټر شي. د 1990 نه مخکې ډیټ یا د 2023 نه بعد ډیټ دا پکې نه انټر کیږي. نو آیا دا پاسبل دی؟ دغه ویلیډیشن موږ کړی شو؟ بالکل کیږي. څنګه کیږي؟ زه به راشم په ډیټا ویلیډیشن لا سیټینګ لا به راشم اینی ویلیو نه به زه دا شی کړم، دا به زه ډیټ کړم. دا ما ډیټ کړلو. اوس په دغه ډیټ کې به زه سټارټ ډیټ ویر کړم. فار ایگزامپل دلته ما ویر کړلو 1990 او دلته به شی کړم 2023. دلته به شی کړم، دلته به زه ولیکم چې انپوټ ډیټ او دلته به ولیکم چې پلیز انټر ډیټ between 1990 to 2023 او دلته به زه څه شی ولیکم؟ دلته به زه ولیکم unvalid date پلیز ریټرای. کله چې ما نه غلطي وشي نو زه به دا وارننګ میسج ورکړم. دلته چې په کوم سیل کې زه کلیک کړم نو د انفارمیشن میسج ما ته پر ډسپلی کیږي چې انټر کا دلته ډیټ. فار ایگزامپل دلته زه څه شی ورکړم؟ دلته ورکړم 1989 انټر مو کړلو نو دا یې څه شی ورکړلو؟ دا انویلیډ شولو. بیا ته انټر کړه نو زه به څه کوم 1990 انټر مو کړو دا انټر شولو. فار ایگزامپل دلته مو 24 کړلو انټر مو کړلو نو دلته یې مولا په دغه باندې څه شی راکړو؟ ایرر راکړلو. اټ مین چې زه پکې په د 2023 او د 1990 په منځ کې چې کوم ډیټ هم ورکړم. فار ایگزامپل دلته مو 2000 ورکړو دا ډیټ یې واستو. فار ایگزامپل دلته مو 2003 ورکړو دا ډیټ یې واستو. نو دا به صرف او صرف په کوم رینج کې؟ دا به په 1990 او په 2023 کې په دغه 2023 ایج په دغه منځ کې به ما نه څه اخلي؟ ډیټ اخلي. نو موږ په ایکسل کې نه صرف د ټایم ویلیډیشن، نه صرف د ویلیو یا د نمبر یا د فیګر ویلیډیشن، بلکې موږ د ډیټ ویلیډیشن هم په ایکسل کې کړی شو. نه صرف د لکه موږ لیست وکتو، موږ هول نمبر وکتو، ډیسیمل نمبر هم وکتو، ټایم هم وکتو. نو په همدا طریقه باندې په ډیټا ویلیډیشن کې موږ د ډیټ ویلیډیشن هم کړی شو. امید ده چې تاسو ته به کلیر وي.